السلام علیکم د کندهار ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو په دې لږ جوړو خوش خوشاله تر تازه بیاس دوستانو نن راغلم د کندهار د شایسته کندهار د عینو مینې ښارګوټی ته دلته به زه د ذهني سوال د ځوانانو سره پښتم و به ګورم چې زما د ذهني سوال څوک حلولای شي د تاسو او دای هم یو شبه خندا خبرونه نو دوستانو دلته ځوان ولاړ دی د سره به هم مرکه وکړو به ګورو چې زموږ د ذهني سوال لولای سي که یا نوم دی وروره رحمت الله رحمت الله څنګه وروره ولا شي قرار کړی استاد خدای جګه مرکه خیر وسه دلته د چی شکار کوي دلته د پراټو د سمبوسو د شام په خو منه دی اشپز ښه ډیر ښه آفرین وای ښه ښه پراټې په خې او پراټې وشي دی وداس ښه ډیر ښه نو د پراټو جوړولو د فار سره تیاری باید سړی ونیسي باید آمادګي ونیسي نو بس ماشام آمادګي د ساره په خوانګ دي ښه ساره په خوانګ دي ډیر ښه سو وار پراټې سوځلې یار په ځین کې من راځي د سبني را سره سوځوي خامخ په شاګردي کې را سوځ وسول یې ښه ښه غوړې در باندې د غوړو ساس کې در باندې راځي کیا سره غوړې خامخ کله لاس وځلې کله دا غس وزل پښاس وزل نه غوړی ساس کې دی را روان وا و د سترګو سره ډیر چات کو چې غوړی سترګو ترانس یا غا احتیاط خو په کار دی د انسان د لپاره باید احتیاط سره وکړي باید احتیاط وکړي نو دلته به د عینو مینې کې کار کوي نو دا راته وایي چې ذهني سوال یې الولای څه کوي و راته وایي کې نشه هغه کم شی دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې هم په کور کې هم د باندې و یار دا هم په کور کې هم د باندې بس څنګه شي دا دا ولاکه دا نو ته براته وای او به وي یا او بنسته ښه بل هم په کور کې هم د باندې و ولاکه دا څنګه سوال ښه نو جالب خاطره جراته وای بس خاطره خدا دا و ښه ما ما دې شي اغه نو وای بل به وای شبل وای و بل ولکه نو بل دای خاطره به چشتر تو ام داس خاطره را تو او وروره که جان چې لیدونکو مو خاندې او ام پنځنی و وخت پنځنی و او په یو ټیم کې ډاکټر ته کله ما غا را تو ول ولوینه دې کومه زو لاړ ما نار می راوړه غ سپین و ندی نو دا نانو په خپل وینه کومه و انو به مستاوی نه مسودر پورا وای ما وین په نو دای سره پر کی دا خاطره خو پښون کړه باندې را ش ش ش ډیر زیاته مونږ نه وروره ک جان وین چې دا غبه ډیره هغه په چش ډیرې دا نارو په وبو دا نارو په هغه سپین و ش سپورت ش خوراک و دا مننه نه خیره شکر نو دلته یو بل ورورم ولاړ دی او به ګورو چې زموږ ذهني سوال الولای سي او کیا ورور نوم دی رحمت الله رحمت الله دا راته وای د چش کار کوي خیر خو بس دغه نظامی کار خو ګوره ډیر ښه الله دې کامیاب لر آباد وسه جوړ وسه نو زما یو ذهني سوال دی په دې لچ راځي کې هغه کم شی دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې هغه کم شی دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې اغه د انسان دماغ دی یا غه دماغ نه دی یا نه دی ش فکر جو وکیا فرین مگر نه دی هم په کور کې هم د باندې وخت خلاصو نو یو خدای انسان خالي اغوستي يم دلته یار انسان سوچته يم دلته ورته سوچي سي دي مگر يا نه دي خالي بي بیا يا خالي نه دي يم دلته درته یار څه درته وای خير هیڅ مشکل نسته الله دې خیر در کی ډیره زیاته مننه چې مرکه جرا سره وکړه آباد وسه جوړ وسه سه خدمت ما ته وروره الله دې خیر در آباد وسه
دوستانو دلته یو بل ځوان هم دی په مرکه کې را سره مرکه بر سره کوي، نو نیم خبر چې مکتب ته روان دی او کیا د مکتب سره رخصت سو. وروره نوم دی؟ نوم یې جمیل احمد دی. جمیل احمد جان، مکتب ته روان وې کرا روان یې؟ یا رخصت سره روان. رخصت سولې په سوم سیم کې؟ په دولسم کې. ماشاءالله، نو بالا د خیر سره دی کار جوړ خلاص کړ. د خیر سره. نو بیا چې مکتب خلاص کې بیا سشته دی اراده ده د خیر؟ ان شاء الله په دفتر کې وځي پنځه پانتون ته اراده ده؟ پانتون ته خو اراده ده. کم بخش؟ بالا تیپ یې دغه سی بخش. آفرین، ډیر ښه. په تیپ کې دی کومه څنګه خوښیږي؟ د سترګو ده، د زړه ده، د پښتورګو ده، د میجې، د اعصابو. په افغانستان کې د اعصابو تکلیف ډیر دی، نو زه وایم د اعصابو ډاکټران دي ډیر سي. یا زه خو هم د زړه ده سمه ده. د زړه ده؟ هو، د زړه ده پر خوښه ده. یار خو چې اعصاب دي سم، چې زړه دي خپل سمیږي. نو خپل طبي مینان ډیر دي، دغه د زړه مریض ډیر لري. چې ډیر زړه مریض ډیر لري. انشاء الله جل جلاله وجه هیڅ شاته د زړه مریض نه راشي. ډیر زور غواړي، نو کوشش وکړو چې خپل زړه به خوشاله ساتو او خپل زړه هغه به خوشاله ساتلای شو چې د یو بل مسلمان زړه خوشاله ورو ساتو. نو دا راته د کوم مضمون سره ډیر شوق لري؟ د دنیا مضمون سره ډیر علاقه لرم. دنیا ته دا سه مدنی او تفسیر دا سه. آفرین، ماشاءالله، الله دې کامیاب لره. نو یو شپه خندا خبرونه د ذهني سوالم لرم په دیل چر سره غټون کیس هغه کوم شی دی چې په وخت کې هم دنه نه هم د باندې په چشه یو وخت کې هم د کور په کور کې هم د نه نه هم د باندې غزه غدي چشته هغه هغه به تر اته وای. دا به څنګه دا یم چې کا سوال نه وکي ولکن چې کدي د نه نه هم د باندې په یو وخت کې هم د کور د نه نه هم د کور د باندې دا به مټر موټر څنګه کېدای شي نیم راوتلې نیم د باندې. نو دا سخت پښتنه د امینه سوې شزه ډیر شه. نو جالب خاطره راته وای چې په امتحانو کې د سونې نقل کړې دي. امتحانو کې نو ډیر نقل نه کړې دي، دغه ځنی واخ په پرچا را سره کړل، دغه نقل نو ډیر کړې دي. ډیر نقل به د چیش د کې په امتحانو کې ریاضي یا ریاضي نقل خونه کې هغه اسم کان لري. هغه ډیر سخت د بیولوژي او داسې اسانه مضمونه نه چې ول کې ریاضي خونه سوالونه ځګه نه سره ول کې په نقل کې. نو دا نور مضمونه نقل نو ډیر کړې دي. ش ش ش ډیر ش الله دې کامیاب لره، آباد وسه، کور دې ودان چې مرکه دې را سره. الله دې غم ورکړي. یو ځوان بلم دلته را سره ناستې و به ګورو چې د زموږ د ذهني سوال الاولای سي او کیا خدا غ ځوان دی چې د هر کښنۍ کزوانې کشپنجري دغه استاد ته ضرورت پیدا کیږي. خدای مراوله مننه ژوند دی ستاسو شیس په خیر یاست. خدای هغه مراکو. نوم دې استاد؟ محمد آصف. محمد آصف، دغه د سټایلیش سلمانی ته دا کیسه د کړي چیرې جز د کړي مننه دام په کندوز کې جز د کړي دي. په کندوز کې؟ آفرین. نو سوره کوم سټایلونه جز د چ پورشتانه کې جوړولای شي؟ دا خو نو د ځوانانو خوښ ته ګورو. کچیر د ځوانانو خوشی نو هر قسم چې دی غواړي هغه سي جوړیږي. اوس چې د ځوانانو ډیر خوشی راغه د هغه سټایل نوم چی شدی؟ دا څه خاص نوم خو نه لري، خو ګورو د کتلاک د روي څخه موږ ډیر کار مخته وړو. یعنی چار رقم رشتان په کتلاک زووی نه ماغه سره جوړو. هغه سي جوړیږي. بلی، آفرین ډیر ښه. نو یو شبه خندا خبرونه د یو ذهني سوال لرم په دې لچ را سره غټوم کیسه سر. هغه کوم شی دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې په کور کې هم د باندې بلوا یار نه سوال نه سوال. یو جالب خاطره جراته وای د خپل د کسب مننه. جالب خاطره خو بنو دا درته وایم چې کله مې اول وار کار زده کوي نو یو چاره ته ویل چې کار کولای شي. ما ورته ویل وو نو چې مکښې نه وای دوی غي چې درې مې غي چې مې واله نو غوښ مې ورسغې چې کی دا ما د فارغ غورز زنه غیچک واش مزنه غیچک سونه مثلا یو ټوټه کا یا کرد غور یا یا دا سی یو ټوټه د غوش سو ک مزنه غیچک وای چغه وکړه کا یا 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 تکړه واغه سی دای هم موږم ډیر تلواریان خو بس یو کار سره وس یاره کا زوا چغه مم کوله او ار زمم در باندې کوله. پرین کوله ودا مننن زنده ز خیر نه دا خو راضی پک شی وای دا کار وصول دی باید مراد سی. او ورشتام رشتام بس ډیر زیاته مننه تاسو مې خدمت کوي. الله ما باد لره چې مرکه مر سره وکړه. تشکر خیر است.
وروره نوم دې؟ نوم فرید احمد. فرید احمد جان وروره ټیکسي څنګه دی کاروبار؟ بالا خو شکر دی خپل نصیب خدای رسی خو کارونه خوناته ملمیر چې ګرد شار کارونه ګرد سره ولا زور سی وی ولاړ دی و بس نو څوک بس د خدای سره زی بس دغونه ګوله پیدا کیږي خو بیا هم چې د شار سکاک ته وګورو ډیر مسلمانان په تکلیف چې رشتام رشتام دغه سره مخامخ چې صفر تر هغه دی جوړوره کارونه ولاړ دی ګرد انسانان سره داسې چې چورول کوي بس نه رسیږي خیر خدای مهربانه دی خدای جل جلاله او بس الله جل جلاله د ټولو کارونو ورې لکه نو زهنه سوال را مرال به کې هغه کم شي چې په وخت هم په کور کې هم د باندې نو دا به کم شي چې هم په کور کې هم په د باندې داسې نر معلومیږي نر معلومیږي خیر د ټیکسي او داسې جالب خاطره راته وای چې پر جام درس غورځیدل یعنی یو وخت داسې بریک نه والی ورورکه جان سړی دی په والی یو ورځ روانه بازار ته سپاریان سره و نو یو جام ته رخصه قرار اس وز ما فکر نو زما د دې سره زه په خبره اختاو ما جی جام ته بریک نو در رخصه ته ما جی زجون جیس ولا ما غه جام ته بریک وی هغه بدر بریک سره په شخه تاس و رخصه می دغه سر جام پر اخواتر واړول نو بار رخصوانه ته ویل ول استاد اوس ګر سره در جام په دغه سوراړه مرزه خدای د خدای په دغه چې ته خوش سوې نه موټر رخصه به خدای جوړ کړي هغه غم نه لري خیر ارسنګ چې حالات خراب ته خو استاد راوځي د اولاد د مؤمنانو د پاره نو ته به ډیر داس فکر نه خراب چې خدای نه کړی یو حادثه سره امینسته سي ډیر زیاته مننه الله دې خیر درکې نو دا کوچنیان خو نو دوستانو تاسو ویني دیم دا دیم د ازما ذهني سوال نه سي علاوه زه په دغه کوڅه کې داس چیر سم زه الله مو مل اورور نوم دې نمیر رحمت الله دی رحمت الله جان اورور د چش کار کې دلته د پونتن ته چوکیدار شډیر شډیر شاپرین الله جل جلاله او جی آباد او کامیاب لره نو یو زهنه سوال لرم یو شپه خنده خبرونه ده په دې لچ په دې خبرونه کې را سره غټون کیسه ش کوم په واسه سوال به در حل آفرین ډیر زیاته مننه هغه کم شی دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې په یو وخت هم په کور کې هم د باندې بله و هغه نو المار بین یا شپه کړ جوال یا فرین المار کې دلای سي مګر د شپې به المار نه مګر د شپې د ورځې هم په کور کې په یو وخت هم د باندې دا بنو قران شریف وي قران شریف قربان سم نه دی نو یو څه دغه نشره سره کولای شي خو نه په انسانانو کې دی نه په حیوانانو کې دی نسمه لسی یو جالب خاطره لري یار جالب خاطره خو مې وسمنه کړې چې خاطر ها ما خاده کوچنیواله یو داس خاطره چې نه جریج شي تانه دې کول پک شنواله و و خود مکول و سوق ډیر در صفازاب نو ډیر خو نه اول خپل مور پلا را صفازاب واقعا ز چې ما ته چګوره د غټول انسانان چې د پک شنواله خامخه یو څه شوخی کینه مور پلا زنده ازاریږي شرای ورته کی بیا ورسته چې هغه ځوان سي هغه پوس او مور پلار وای نا کوم شرای کول دا دی ماشاءالله شزی می وخت دی اوکی و خود نو خو در سره خوشاله مور پلار و خوشاله دی و ان شاء الله خوشاله از ډیر زیاته مننه الله دې خیر در کی چې مور پلار در سره خوشاله دی بس په ژوند کې دغه یو غټه توفه ده چې مور پلار یې هغه ژوند دی او موږ احترام وکړو عزت یې وکړو او دا غوي دعا تر لاسه کو ډیر زیاته مننه ورور آباد وسه تشکر اورور نوم دې فضل احمد فضل احمد جان مکتب وای واسب سوم سیم کې پلسم سیم لسم سیم کې کوم مضمون سره علاقه لري ته بیولوژي سره بیولوژي راته تعریف کا بیولوژي هغه علم دی هغه علم دی پروا نه کې ډېر زما خیر او خیرات زایر سو انسان یو دم تکړه دی ماشاءالله نوم دې چې شو فضل احمد جان ماشاءالله ډیر با جرأت دی استعداد لري بس یو وخت د کیمرې مخ ته انسان لږ داسې درسام لاندې راسي هر څه یې سي کټوک کجالب خاطرې خیر هیڅ مشکل نسته دا راته وای چې سوم سیم کې وې لسم سیم کې وې نو زه د خیر سره یو ولسم بیا چې څه خیال دی د خیره
پرمو ډاکټرۍ ته خیال دی. ډاکټرۍ ته آفرین. په ډاکټرۍ کې ونه بیریږه بار به د عملیات پر وخت یو دم به در سام لاندې ورورکه جانه مریض به ورورکه جانه بالا مري ته به الله زه در وبیریدمه علي راسي ما بوځي دی فرېږ دی. دا خو په د اول وار کې خو د هغه خو راضیه به سره ریږه به سره نه عادت دا خو د هغه کیسې بش کې راضي بیا ورځ څو سره عادت بیا سمیږه بر به سره ریږه نه چې څه په وای کې هغه بار به مریض تا ته وګوري هغه به ریږه الله دا ډېر خطرناک ډاکټر دی. ونه خو نو چې مریض د ډاکټر سره نه بیرې نه چا سره بیرې خو ډاکټر علاج ورکي واره شام خیر الله جل جلاله وجه شټ تکړه ډاکټر کا چې زموږ ملک خلک چې جې هغه نور ملکو ته ولاړ نه سي بس نورم تکړه تکړه ډاکټران لرو چې نورم داس تکړه پیدا سي چې د زموږ خوار ولس نور بار ملکو ته مثلا نشجام ساګانو ته د مرزي د پاره خو بيخي نه سي ولاړ. خیر الله جل جلاله مهربان دی. یو ذهني سوال لرم هغه کم شي دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې و د انسان سره که یا ایوان دی یا چشت دی بس داسې وبوله چې د انسان سره نه دی. د انسان سره نه دی هغه به شیطان نو شیطان نه دی چشتی شیطان خو هم په کور کې هم د بانج نو یا نو چې دا و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم شیطان داس په تخت ولاړ نو هغه خو ستاجد فکر نه چته اعوذ بالله و یا شیطان جلار سی بلخوا ولې دې نه فکر خو مسلمانانه شکر دی وروره است زه ستا بنج را وتلم شیطان ما ست په یاد شیطان سره دی کنه سر چکوت ولاړ سم ریخوم را سره دی شیطان ته نه خبر دی سره دی کنه دی او مشکل خبر او رښتیام خیر شیطان جی الله جل جلاله ورک پار صورت جالب خاطره راته و وروره ک جانه جالبه خاطره خو داسې خاطره نه لرو نه لرې یار نه لرې نقل مکل خو بجنې کړې په امتحانو کې مې ډېر نقل کړې دي استاد مون بغا ته ولاړ مونږ به کتاب خلاص کړی دا مې غټ نقل دی چې استاد مون لاړ نقل هم کوي ولا شابر کړې ملا کوي آفرین ډېر جرأت لري چې د استاد مخ ته مثلا نقل کوي سم مګر دغه باید جرأت وکړو چې استاد یې کړي مونږ شپ په خپل هغه زحمت سره باید هغه درس ووایو ازدای کو چې نقل ته ضرورت پیدا نه سي چې بیا د امتحان په ورځ بس پیسې دغه سکیر چې الله خدای ناکام وسولم په دا مش په دا اوس کې مش ته په یو ورځ شپه ته سپې کتاب ولې نو دا مش څنګه ایز دکو دا د جزا د شو استاد نو مجبور چې مش بیا نقل کو یا به بل د استاد ما صاحب واوري و چې مارش نه راکې په یو ورځ به شاګرد ته شپه ته سپې درس وایم زما نن اوراره ته شو دا یو څه نوم جی نوم عبدالمجیب عبدالمجیب اورور چی ښکار کړ زه په لفظ پیلن مکتب یم مکتب سوم سیم کې یو لسن کې م افرین کم مضمون سره ډیر علاقه لري و پیلن د زیاده کیمیا سره د کیمیا فزیک سره ډیر علاقه لري د کیمیا او د فزیک سره او د څنګه د ریاضی سره ریاضی سره افرین افرین ریاضی را ته تعریف کړ ریاضی هغه دې چې په تلګونه مې په تلګونه مې ته خبرات کوي لکه ضرب تقسیم جمع منفی شابش ولا ډیر تکړه یا افرین اوس به ذهني سوال اندر څه خو کوم په دیله چاله کې هغه کم شی دی چې په یو وخت یم په کور کې یم د باندې هغه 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 سات دی ومه د مشر په کوی کړه تر دې مشر امه موجه په لاس وو یا ساعت نه دی نو ساعت په نظر چی دی زما نظر خو زفه په یم تر اته وای هغه چې دی امه کوی کړه تر دې مشر سره دی هغه دی ماغ دی یا جماغ هم نه زه خیر او جالب خاطره جراته و خو جالب خاطره دا یو وخت ورونه سره تللې و ما دا د بابا سره د سرمن ورو خاطره شه یو رات مې زه خو دا نه زه ما ورو شو واسو وته د دوه وخت ما ورو شو شو واسو هغه کاش کی د څه ته اخر مو چې ورمه له خځوی زم بس کاش کړم او وای چې زم بس کاش کړم په دغه په دغه وخت کې خپل خپل پاکه درخته پیدا کړم چې درخته پیدا کړم هغه باندې ما ځان ته کې کی از ما ورو لاته نه وکه جوړی زه بیا بل سره وکه جوړم دا که زما جدي بخاطر و شاب ورځ خدای پاک ساتل او بیا پام کو چې په دوی کې او بوتر غورزه د لږ او بوتر ډیر ته مور غورزه وراره ډیر زیاته مننه خیر اس جوړس مننه استاد استاد ته توجه ته خیمه نوري مننه قربان سم سام اورور نوم دې فضل رحمان فضل رحمان کیمرې ته وګوره د چی ښکار کوي وروره کلچو کاروبار کوم کلچو کاروبار مکتب دی ویلې دي و یو سرورم سیم پورم وای شاپر انډیر دې شکړې دي نور مو وای د خیر سره قرار قرار وره ک جانت بوله سم سین بم خلاص کې خدای کلچې د چیر په خې دکان لري د دې د مدینه مارکیټ کې بخوم شډیر شډیر
ډیر ښه. نو دا کلچې د چیش څخه پخې ته د چیش څخه جوړې؟ کلچې د تر مېده وړو نه جوړېږي. غوړي پکې استعمالېږي، نو رقم رقم سوډر پکې استعمالېږي، پلی پکې استعمالېږي، رقم رقم مواد استعمالېږي. ډیر ښه، ډیر ښه. نو اوس به یو ذهني سوال دی، هغه به هم را تعال کې، هغه کوم شی دی چې په یوه وخت کې هم په کور کې هم د باندې؟ دا به د مور او پلار دعایي. هغه خو د مور او پلار دعا خو بې شک بې شکه چې یاد نه دی. دا به نو موبایل؟ موبایل هم نه دی. خیر پار صورت دا پرې بژدو، را بس یو جالبه خاطره به راته ووایه. جالبه خاطره به نو څه شي درته ووایم؟ بس جالبه خاطره ورورکه جانه، د کلچو ده راته ووایه. خو کاروبار چې د کلچو دی، په کلچو کې کومه خاطره در باندې راغلي؟ جالبه خاطره به نو خاطره به ورته ووایم، یوه ورځ یو چا سره وران شو تدي و چکر ته. ښه، چا سره وران شتلو. نو زما په ملګري باندې وار کړو، زه چې لاړم ما ته ویل دا سولکه، نورو ملګرو مې ولېږلم دا سولکه. چې زه لاړلم هغه خوا لاړ، زه ورسره جنګ وم. ښه، ډېره زیاته مننه وروره. خیر است، شکر، آباد اوس. نو دوستانو دلته یو بل ځوان ولاړ دی، یو وګورو چې دی زما دا ذهني سوال الولی سي او که یا دا څنګه سوال دی. ډیر سخت سوال دی وروره. نوم دې؟ نوم یې محمد یونس. محمد یونس جانه، مکتب وایې؟ بله. و سوم سن؟ یو لسم سن کې. ماشاءالله. کوم مضمون سره ډیر علاقه لري؟ مضمون نو د بیولوژي سره ډیر علاقه لري. بیولوژي ورځي. بیولوژي، بیولوژي راته تعریف کړه. بیولوژي هغه هم دي چې ژوندۍ موجوداتو څخه بحث کوي، یعنې ژوندۍ موجوداتو داخلي، خارجي او خواص صفات څخه بحث کوي. آفرین، ډیر ښه. نو یوه شیبه خندا خپرونه د یو ذهني سوال لرم، هغه کوم شی دی چې په یوه وخت کې هم په کور کې هم د باندې؟ چې په یوه وخت کې هم په کور کې هم د باندې؟ بله. و نو هم لمر دی، لمر په کور کې. خو د شپې هغه د شپې او د ورځې، د شپې بیا لمر نه وي. د شپې، د شپې نو د شپې به هم په کور کې هم د باندې، د ورځې او د شپې. اسمان ندی؟ یا اسمان ندی. نو شاب شپ فکر وای، ش خبره کی ما خو هغه زغ واړه ما غن ندی. ش بل شي نو خیر مشکل نه لري. چنه سال اول او جان ساعت چې مثال په چالته الته دغه وخت وخت چې هم د باندې دغه وخت هم دنه دغه وخت. یا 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 ش دلته ولاړ ما یو وخت چې د باندې وتم د سانې دی اوري وخت اوري. یو جالبه خاطره راته وای. جالبه خاطره؟ جالبه خاطره نو جالبه خاطره نو دا چې کله موږ د ملګرو سره د تیر چې مې ورځ کله چې موږ د ملګرو سره لاړو لوخ ابراهیم خلیفہ بابا ته، نو هغه ته موږ سره ملګری یو ځای سره شنو سره یو د بل سره مو ساتیر کی د غمو سره وکړه له بندار مو سره وکي. نو دا زموږ په ژوند کې ششته خاطره و. چلته نور خلک هم دل چې مسکلان او موټران یې زغل ور ده ششته خاطره. میلې ته چې وزیر شته هغه به شه د ژوند سره خوند باخي، ام خپل د وسایل سره باید ډیر احتیاط وکي. ډیر زیاته مننه زما ورور، الله دې آباد لره شاد. بس خیر، سلامات اوسه.
کندهار ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو په دې له چې یو شبه خنداخ پرونه ستاسو د خوشي وړ ګرځیدلی او تاسو به یو شبه خندولی یاست. دوستانو ذهنی سوال وو چې هغه کوم شی دی چې په یو وخت کې هم په کور کې هم د باندې دا چې چانس به الولی و به ګورو چې زه الولی سم او کیا او د کیمرې شاته چې کوم زما ملګری ولاړ دی هغه به هم دا وایي چې ژر سه ووایه چې خبرونه خلاصې ځکه هغه هم ستړی سو خوارکۍ. نو دوستانو ذهني سوال دی هغه کوم شی دی چې په یوه وخت کې هم په کور کې هم د باندې دوستانو هغه دروازه ده دروازه ده اسانه سوال دی. نو دوستانو د نن ذهني سوال دغه و ترې بلې دا شایسته خبرونې ما منیر احمد خاکسار او د کیمرې شاته زما نوی همکار دی چې نوم یې زما سناسه ایرسو نوم یې څه شو؟ فاروقی صاحب. نو ما او فاروقی صاحب ته راکړه اجازه در تر بلې خبرونې د خدای په امان ښه چاره ولرئ.